السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسئ راځو د خیر سره نن د کاونټ اپس په باره کې بیان درته کوم. نو راوسو د ایکسل په لوري باندې ایکسل به اوپن کو. ګوره دا یو لیست 1 او لیست 2 ډیټا مې کې انټری کړې ده. اوس غواړم چې دلته معلوم کړم چې آیا په لیست 1 کې چې کومه ډیټا ما انټری کړې ده ډپلیکیټ ډیټا ماته راوباسي. چې ډپلیکیټ ویلیو څو ګرځته دلته مثلا انټری شوې ده. نو څنګه کولای شو راوسو از اکوال ټو ولیکو کاونټ اپس. کاونټ اپس فارمولا چې ولیکله پټې بټن سره به راپورته کو سیل ته راوسو. ګوره دغه ما بعد براسو دغه زموږ تاسو انزرټ فنکشن ته براسو د انټری دلته به پر دا اف ایکس باندې کلیک وکړو. دلته به موږ تاسو ته یو باکس اوپن سي، فنکشن باکس به اوپن سي. دغه کرایټیریا 1 پر دې باندې به کلیک وکړو. دلته به راسو سلیکشن به ورکړو. مثلا دغه اول سیل زه غواړم چې د دې اول سیل ډیټا انټری معلومه کړم چې آیا په دې لیست کې څو ګرځته راغلی ده. بیا به راسو کرایټیریا رینج به ورکړو چې یعنی په دغه لیست کې به وګورئ. ګوره دا لیست به مکمله داسې سلیکټ کړو، یعنی په دغه لیست کې وګوره چې دا زموږ کرایټیریا 1 څو ګرځته انټری شوې ده. دغه کرایټیریا رینج دی دا به لاک په F4 بټن سره اور اوکې به کوو. چې څنګه مې اوکې کړه ګوره وای بالکل دا یو وار انټری شوې ده، یعنی دومره انټری دلته نشته د دې ډیټا. چې څنګه مې ډبل کلیک وکړئ ګوره موږ ته راشي چې دا هم یو وار راغلی ده. ګوره د دې انټری بله نشته دغه رقم ډپلیکیټ، او د دې ډپلیکیټ دا دی راته ویلی کوي چې 2 ګرځته دا انټری شوې ده دا ډیټا. یعنی ګوره دلته لاندې هم دا د 2 ګرځته لیکلې ده او دلته هم لیکلې ده. دا هم یو وار ده او دا هم 2 ګرځته لیکل شوې ده. اوس غواړم چې آیا زما په لیست 1 کې چې کومه ډیټا ما انټری کړې ده په لیست 2 کې غواړم چې معلوم کړم چې په لیست 2 کې څو واره انټری راغلی ده. نو راوسو دا به ډیلیټ کړو. دلته به ولیکو از اکوال ټو کاونټ اپس. د کاونټ اپس فارمولا به په ټیب بټن سره ګوره د ټیب په بټن سره به راپورته کړو. راوسو دلته به ورکو سلیکشن د دې ټیبل به ورکو. دا ټیبل به مکمله سلیکټ کړو، یعنی په دغه ټیبل کې په لیست 2 کې چې کومه ډیټا انټری ده. اوس غواړم چې د دې لیست اول ډیټا زه معلومه کړم چې څو ګرځته انټری شوې ده. نو راوسو په F4 بټن سره به لاکو کاما به ولګو او بیا به رینج ورکو. د دې فرست لیست اول سیل به ورکو، یعنی د اول سیل بیا به بریکټ کلوز کو انټر به چې څنګه مې انټر کړه ګوره دی ماته لیکي چې ستا دغه اول سیل ډیټا چې ده په لیست 2 کې 2 ګرځته انټری شوې ده. یعنی ګوره یو دا ده 228612 اور یو دا د لاندې لیکل شوی دی ګوره 228612 اور دغه رقم به پر د جمانو شا باندې ډبل کلیک وکړو. ګوره دغه ډیټا چې ده بالکل وایسته نه، په لیست 2 کې بالکل دا ډیټا انټری نشته. اور دغه رقم ګوره دا بل مشترک ښکاره کوي چې د دې یو وار انټری شوې ده په لیست 2 کې. ګوره په دې یو وار انټری شوې ده، دا په د اول سیل کې لیکلی دي 4772 او د دې دا هم یو وار شوې ده. یو وار ګوره چې نه وي هغه ته بالکل 0 لیکلی وي. اوس غواړم چې په لیست 2 کې دغه رقم معلومه کړم چې آیا زما د لیست 2 ډیټا په لیست 1 کې څو وار انټری شوې ده. اسانه طریقه سره ده از اکوال ټو کاونټ اپس په ټیب بټن سره به راپورته کو فارمولا. راوسو دلته به د ایریا سلیکشن ورکو. ګوره د لیست 1 ایریا سلیکشن مې ورکړي. دغه ما بعد به د F4 بټن پریس کو، فارمولا به لاکو کاما به ولګو. راوسو د لیست 2 اول سیل سلیکشن به ورکو، یعنی دغه اول انټری ډیټا معلومات به چې ماته راکړي. په شیفټ بټن سره به بریکټ کلوز کو او انټر به چې انټر مې کله ګوره موږ ته ښکاره کړه چې په لیست 1 کې دغه کومه ډیټا چې ده دا ستا د دویم لیست ته 2 ګرځته انټری شوې ده. یعنی ګوره یو وار دا انټری شوې ده او دویم ګرځ بیا دا انټری شوې ده.
څنګه ډبل کلیک پر وکړې دی تا ته ټوټل ډیټیل ښکاره کوي یعنی دا یو وار دا دوم سیل ډیټا چې ده دا بیا یو وار په لیست 1 کې انټري راغلی ده ګوره دا د په اول سر کې لیکلی دي بیا 22 او دغه رقم دا بالکل شته نه 0 دا بالکل په لیست 1 کې نشته نه 71 21 58 ګورو بالکل نشته 0 لیکلی ده او دغه رقم دا بل یو وار دا بل بیا 2 غشته راغلی دي دا بل انټري بیا نشته 71 21 52 ګوره بالکل په لیست 1 کې بالکل نشته نو دا ګران کتونکو د نن د ورځې سبق د کاونټ اپس فارمولې پر لور برابر باندې نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل باندې چینل سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ